د بونیر چغرزو د دنګوي خلک په دور جدید کې هم د سکلو د اوبو د غوندې د بنیادي حق نه محرومه دي او هغه اوبه چې څاروي او انسانان یو ځای څکي په سکلو مجبور دي او هغه هم په 24 غنټې کې یو کور ته صرف 4 منګي اوبه میلاویږي او دغه ځای خلک د مودو راسي د دغه ستونزې سره مخ دي او سحر نه تر ماښامه پورې زنانه په ګودرونو باندې د منګي اوبو حاصلولو لپاره انتظار کوي. زما نوم احمد انشا دی، زه د یونین کونسل پاندیل او علاقه چغرزي ضلع بونیر ګاو دنګوي سره تعلق لرم او دا وخت موږ په زموږ د دې کلي مضافات دنګوي مضافات بوټچیره کې موږ موجود یو. دلته کې زموږ د خصوصا د اوبو ډېر زیات تکلیف دی. څنګه تاسو په دې ځای کې کینئ زموږ د خویندو د اوبو لپاره دا منګي راوړي په قطارونو کې ایښي دي. په دې وخت کې موږ ته د اوبو ډېر زیات قلت دی او زموږ د دې موجوده حکومت نه دغه دی دا ګزارش دی چې هغو ته موږ سره د دې اوبو په ځای کې څه مرسته وکړي. خو د دې دا پوره علاقه خصوصا چغرزی او بیا ضلع بونیر دی ټول نه واقف دی چې زموږ دا کلی چې دی د اوبو د لاسه ډېر متاثره دی. موږ دا موجوده حکومت چې کوم دی انشاءالله دوی نو زموږ دا تمه ده چې دوی به موږ له کارونه وکړي خو تر اوسه پورې لا څه کړي نه دي. حل څه دی؟ د دې حل دا ده چې نوی دغه شروع شوی دی او هر ځای کې الحمدلله دا بورونه شروع شوي دي. نو زموږ د دې موجوده حکومت ته گزارش دی چې هغه موږ له بورونه وکړي او موږ له دې اوبو دغه پروګرام زر تر زره حل کړي. انشاءالله موږ به ټول عمر چې تا حیات دعاګو یو. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم سید زاده دی او د بونیر چغرزو د دنګوي نه تعلق لرم. دا ماهر صاحب موږ راوستی دی، دا بهي صاحب د میډیا والا د موږ د حالات ټول وکاته او تاسو به هم ته په دې میډیا باندې دا ووینئ چې یاره زموږ د دې حالاتو مطابق څه حل دی. لکه موږ سهار په نیمه شپه باندې دغه لږې ګونې اوبه جمع شي زموږ یو 4 منګې راسي یا 3 منګې راسي، دې نه زیات موږ ته نه میلاویږي او په 3 منګو باندې به د سړي څه وشي. لکه هر سړی د دې ته ښه سوچ وکړي. لکه حکومت ته زموږ دا درخواست دی چې برای مهرباني لکه زموږ د څه مرسته وکړلی شي. دا نوی دور دی، جدید دور دی، په دې کې د مشینریانې راوتې دي. الحمدلله زموږ به دې کلي کې ځای په ځای باندې اوبه به دې ځمکه کې الله پاک رګونه پیدا کړي دي. نو برای مهرباني چې د دې موږ سره امداد وکړلی شي او دا اوبه دې موږ له په بور په ذریعه باندې راوویستی شي. اوبه خو موږ ته راغلي دي، 2 لنه راغلي دي خو هغه ناکامه دي. لکه یو ورځ نه او که 2 ورځې نو هفته نه او چې کله اړ شروع بیا بالکل لکه هغه اوبه وچې شي، لکه بیا اوبه نه لکه نو موږ یا زو پیزه ورته وایي تقریبا په 4-5 کیلومتره فاصله باندې زموږ نه مخکې ته چینه ده، هغې نه زنانه ځي په سرونو باندې اوبه راوړي، په خرو باندې بیا موږ اوبه راوړو او دا غټ مصیبت دی موږ ته. نو برای مهرباني حکومت ته زموږ درخواست دی چې یاره زموږ دا مسله دې موږ له حل کړي چې زموږ دا اوبه الله پاک په خیرت سره راوباسي او موږ سره د مدد وکړي، امداد دې وکړي. ولې چې موږ خو غریبانان خلک یو، زموږ نه خو دومره دغه نه برداشت کېږي چې موږ هر سړی د کور نه چاندی جمع کو یا څه نور څه دغه وکړو. خو حکومت دغه زموږ حکومت دی، لکه موږ د دوی ته دا درخواست کوو چې یاره موږ ته زموږ سره د مدد وکړلی شي او دا اوبه دې موږ راوویستی شي. الحمدلله اوبه ډېرې دي، دا نه چې لږې دي، خو لکه زموږ پې زور نه راځي، غریبي ده زموږ او د حکومت ته درخواست دی چې موږ سره دې مدد وکړي. خیبر یم او د دې میډیا والا ډېر زیات شکریا ادا کوم چې دې غریزې علاقې ته موږ له راغی او زموږ ټوله مسله د اوبو ده. کورونه دلته زیات دي او اوبه شته دی نه او په هر کور کې دغه 2 او 3 منګي منې گزاره زموږ نه کېږي. یاره دغه په ورځ کې چې سهار راشي نو دغه ماسپښین ته به دغه 2 منګي تا ته میلاویږي او 24 غنټې اوبه راځي خو اوبه لږې دي نو په هغې زموږ گزاره نه کېږي او کورونه زیات دي. په 24 غنټې کې دغه تقریبا 3-4 منګي میلاویږي. په دور جدید کې هم د چغرزو دنګوي خلک د اوبو غوندې بنیادي او ضروري سهولت نه محرومه دي. د دې ځای آبادي د دې ځای د ورکړو شویو سهولیاتو مطابق نه ده. آبادي سیوا ده. اوبه تقریبا تاسو وکتل چې نیمه انچه اوبه راځي او انتهایي زړه مې درد وکړو چې دغه قطارونه مې ورته ولیدل. د دې ځای د خلکو وینا ده چې دغه قطارونه د یو ورځې نه دي بلکې دا د دې د ژوند سره تړلې خبره ده. په 24 غنټو کې یو کور ته 3 منګي اوبه میلاویږي، کوم چې د هغې د څښلو د ضرورتو هم نه دي. د دې خلک مطالبه کوي چې چونکې دا ځای اوچت دی او دې ته شاته سورس قدرتي سورس دومره نشته کوم چې واټر سپلای سکیم وکړي او د دې ځای ضرورت ترسره کړي، لہذا جدید مشینري دې استعمال کړی شي او دلته د محلې په سر باندې بورونه وکړي شي چې د خلکو د څښلو د اوبو ضرورت ترسره شي. دوا خان جانان دنګوي چغرزی.